الحمد لله جار شم څنګه یې دانی؟ والله شکر دی خدای دی خسر ته څنګه لو خو یې مو ته خو ټیم د سی پروت دی ولی چې ګاډي ګراخ کړی وي یا ټرکونه ډوب شوی وي. بس زه د خدای نه خوشاله یم، خدای زمانه خوشاله ده، په ما ځکه سخت ژوند نه راولي. نو لږ پاسه ته وای کملا دې ماته ده، لږ نیخ کینه دې سي زما غوندې. ستا ځواني ده او مونږ عمر والی ده، زمونږ واړه ماړه دي. ولی ما خو واده ماده کړی، بلا واړه مې دي. ولته بوډا سړی نو والله زه بیګا 3 بجې راغلی وم، ډېر ناوخته را بېزو نه، نو ما خوب موب نه وکړنه، زه سړی کټ کې پرېوتم. دانی مال ویډیو جوړه کوس چې څنګه اوزګار شم، روټي خو جوړه به کم پوش کړی. موسم څخه ځې مزه کاتې ما یې کس خبرې مبرې کړې پوش ولې ما ویډیو نو ویډیو ګانې غلطې مه جوړه وکړه. نو مزاق پکول نه غواړي، دا مسافر به بس خاندي. ته څنګه یې ته وایا؟ زه ښه یم. بس خلک نه سیف اللہ را لی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. برکا دی چرتا دا دارا پراتا را نن خود ما دا برکا پسر کمرا چی خوش آلے شو برکا پسر کو سونگ در تلگو مخوالی تو شو سر تا منوالم خوش آلے شی زمم در تناست ایما خدا ورگا بیار تا گانا زو لگو ما خدا لیو نظام خدا گانا لگو ما اوکی نور کسان نوالو بری دے مڑو جمبرے دانی سرنن گا پلگو داری سکے رب دے لگو جوا گیم سٹارٹ کئی ہونے گا دا دوانا شون دا خوبا من سر خوبا بیش تا دلتا که من سر سوک که لکان خوبا مریم دا طول لکان خوبا تا طرف دا دلتا من سر خوبا دلتا که دوبنیش تا دا سی چل دیگه نا خبر در تا کوم کسان خوناس تی دیر خوش چه چا بای لاغا با بیر دانس تو کیزا تینکیو گایز کیپ دبل تابین کیپ دبل تابین گانا والا گوا گانا دا لگم تایی دا مو ای ڈانس جورا پورتا کو ما سر خودی پلا پیر خال سوشتم نا دا بٹی اپم چانا دیگه نا دیتا جاجی مری ویش تو کنا اکاؤنٹ مان دیر بار نیکتا نا نا زما اکاؤنٹ نوار نہیں ختم شدا یونا ما ویڈیو ورکڑے رہا میسج می دتے دی خپل اکاؤنٹ دی پروفائل کی ورکڑے تھینک یو پاپ ڈاگ گائز مریم میرے ساتھ وارننگ دی بارے ختم حسین صحیح راجہ تو دونوں کا سپورٹ کرو کیا تم لوگ ایک کو سپورٹ کر رہے ہو ڈبل ٹیپ کے ملگرو کو نہ ملگرو نہ ڈبل ٹیپ کے بیٹا دیتا جاجی کو تھا کہ مری ویش خبر ہے دی دالان دی جناس دی گلاب نیلا پنشمنٹ دو ہزار خلما باندا با خلما باندا 2000 باندې پنشمنت دې ناس ته دغه بچی لګې مونږ بالا کان ګډر نه نشتا په میت نشه کټه تورې کسان 200 کسان ناس گایز چا به یو لګ وټې په لګ غډې گا خبرو کا بس کسان ناس دې بس کسان دې کان څومره ناس دې جنو کو طرف ته پټه پټه ایوري ون دیکھو میں سب سے پیچھے ہوں خان دیکھو الکه کو د چا په اکاونټ باندې وارنګي زما په ائیډي په دی پروفایل ته څنګه دنه ورنلو چې ما هم په تاسو سپورټر ته چې ما ته د ګیفټ او ټیکټو په لته سم وارنګ به ختم شي کای در تک نه نو کای در تک نه نو دادا ته ډیر ښه یې کړل انا 700 تور رسید یلکه یلکه 700 تور رسید مونږ په سو کې هم دی زماره د سونوم نیربر شي یلکه ثانک یو پاک تا سر جاتی هم سره سلام جی وعلیکم السلام وعلیکم السلام دوستو ولیدو ہے پنشمنٹ دے 200 لیٹر پنشمنٹ ماڑا 3 دو ہے درست ہے پتہ لگی کنا یوسف
तलाक बराबर का तलाक है जिसको ना तेरा सामना आती वो जार दिशम का ना जानी बैग दा दोस्तों अगर तुम लोग नहीं चाहते कि मैं यूसुफ बनूं बड़ा एडी रे तेरा बोल अगर नहीं चाहते तुम लोग यहाँ पे 2000 की लीड ओपा वेलकम थैंक यू मंगल जान 2000 बंदे पनिशमेंट दे वालेकुम अस्सलाम पुल आउट वालेकुम अस्सलाम 2000 बंदे पनिशमेंट 2000 बंदे लीड दे 2000 बंदे पनिशमेंट दे बस पाता पनिशमेंट गवा कम ऑन एवरीवन दाता भाई नील दाता तेरा चिकम गुल देखा ना दोस्तों टोले दर्दी नील टोले दर्दी नील पुख्तो वर्दी वाले सर खबर होगा कि क्या सरा आगे दमा आवाज म्यूट कर ले भाई तब अरब दिला क्या होगा ता गरा बेबी कना भी ता गरा ता गरा बेबी ए मरियम ता तो एम ता गरा बेबी ता सोर उमर दे ता ते पाकिस्तान मना ना कुर्बान सुन मंदिर नास्ती पनिशमेंट दे पतो हजार मंदिर पनिशमेंट दे मगला मगला सर से ओ क्लास में बालो में कम माने सर आज लो और अभी मान राजी वो ये पिराशा न जागे जी मनन जानी मनन कुर्बान 2000 तो पूरा के तुम रेडी कर सामने एवरीवन डबल टैप लाइव शेयर करो दाने संग आ 2000 वाले के दल तक वही वही दगल वही विशाल तो वो है मरियम तो वो है मा द ब्लैक ब्लैक है ना पोइस में सदा से वजीर आजम सर खबर एक खबर पर यूजर में वाली इधर के ब्लैक कर लाइव शेयर लाइव शेयर जब तुम समझते के दो मॉडरेटर कौन सा बोल 2000 पूरा के 2000 अंत एक हजार अभी तो बराबर सी भी 2000 बोलते हैं 2000 पूरे करो ये ना कर निश्चित पके और तेरे पूरे कोर्ट यूसुफ सलाम 2000 है वर्द पूरे वन लाइफ वन लाइफ बापा जानी यूसुफ आया फॉर यू यूसुफ यूसुफ मेरी तरफ से मेरा सपोर्टर आ गया यूसुफ मुझे बताया जाए कि पनिशमेंट क्या कराया जाए अभी पनिशमेंट है डांस करेगा यूसुफ डांस के मुर्गा पसर को डांस का पनिशमेंट रागी डाले मैंने डबल टैप कब करना जिससे कम तरफ तनाश से डबल टैप जिससे कम जाना द्रियात का द्रिन जो कम समा खोक्स ने बे बकी ना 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 यो पनिशमेंट तो वो मुर्गा पसर के आउट डांस का मुंगा तनाश क्यों मरियम د چې له خدو په مخ کې یو سړی ډانس وکړي داغه په مخ ته آیا پات مریم مریم جی جی پته ته پنیشمنت ورکوي وته به زور کوم اوکي دا ته ور کوي ته زی ورانی ته چې ما سره دې دانا آ کو دونګا سال مې مون ته راک کنه چې ته مشکل ته ترانه کې ګور احسان پنیشمنت راکو درې اپشن نه براګه پات سن ما خبر اور ها وای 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 کوم زار دا څه کوي ته تا تا ونه کیږي ها زاد کې زادر کوم تا یو فلم لا غواخه هغه دا شي کې ته دا په بوبو کې ساته ولا څه څه دې اواز د کټ کیږي ا ګنجه والا فلټر ګنجه والا فلټر لا غوا ګنجه والا فلټر دا ټول غټ غټ وختر د ماره خوخ نری داسي یوسف خان یہ کیا یوسف خان مجھے فرسٹ ٹائم یہ چیز دوسرا پنشمنٹ دوسرا تین اپشن اچھا دوسرا یوسف خان جی بتایا جائے پنشمنٹ میں کیا بتایا جائے لائف شیئر ملگرو جسونا لکان دل تناس کی تاسو سال تناس دانم دغه شان تناس تر ډبل ټیپ کې مندو کسان نشته مړه ډبل ټیپ ډبل ټیپ نمال دل تبوس کسان نشي دما کسان پتہ نشي نو ټول ټول دی یو یو موډریټر موجود کمان یوسف یوسف جی بتاو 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 سو ور کم پنیشمنٹ مریم داری جو پنیشمنٹ ورکی دوسرا ہے سر پر کو سو ور ہے اے ٹوٹل پانی سر پر کو جی جی مرکا بسر کا ہاں کیا سر کو کم بوتل پانی ہاں مخا تیسرا فنیشمنٹ کہہ لو مونږ ورته وخت اورو تیسرا بتاو مخ مخ مت اورو پوه شو دې بالټي بارو مو اپنے سر پہ یہاں تک 1 منٹ تک کلی پکڑو کوما سوارو کا ددی دیتا اول یاد میں ابھی نیچے جانا مجھے نیچے جانا ہوگا یہاں پر بیٹھ کے اگر پنشمنٹ نہیں دے سکتے ہوں تو وہی نا بالٹی لے کے یہاں پہ سر پہ پکڑو 1 منٹ تک کے لیے ابھی امر